او د فرعون ظالم د جون یوا کیسه دا او د ډیر وخنه می پزړه باندې پرت دا وزړه می غواړي چې د هر چا په نظر شي او د فرعون ظالم نټول خلخ خبر شي وک هر سو پکټ کې پروت ما بیمار ما اول بیا هم د دعا مطلب گار یما یا الف شین حجم خلق مدد گیر دے چلستن کے د قرآن او د تفسیر دے دا خواری دی خدای قبول نظر نکڑی او مونگ دا پار دا بخنی بہا نکڑی و دا خواری مک ہر سمرا قلیل دا و خزما دا امیدنو وسیل دا او نجوم یانو ورت اوی دا نجوم نا ستا دا مرگ سبب بوی دا یو ما شوم نا سمدستی را طلب کر جلا دیا نو ورت اکڑو فرعون داسی رنگ لانا ناری نما شمان وجنی پاتی نشی ما دا پار خطری چیزی آتی نشی دیر میندی شولی بوری ہی سرانو یوی مورو پٹ سات لے دا خودے شانو مور بسنگ زوی تا گوری چی قتلی گی یو صندوق کی بندوی روانی گی پتیار کی لار سن کی ور پری خودا پجڑائی پاسی نا باندلاس کی خودا خدایا تا تمیز پار لیخ پل زگر دے فریادی منظر اسد غم منظر دے و خدای پا حکم مور سینے تا برا جوڑ شی و دا مور سترگی بشی یخی جڑ بی سوڑ شی او مور او خور ور پسی گوری پاکتو دی او غریونی ولی دی منظر آپسل گو دی یا مور پریگ دا چی واپس راغ لخ پل کورتا خور زہیر ور پسی اتل گوری رورتا گوری داشن نوزی پا کم کورتا چی خبر دا نخی پتی روڑی مورتا چی بکس اللہ محل تا اندر انکلا راغ لمور خبردارا پا مزمون کلا او دا ما شم چی دے موسیٰ علیہ السلام دے و چی سبب دا فرعونی لخ کر تمام دے و دا فرعون پا دی محل کی چی خزوان شی او دا یو قتل پا سبب باتری روان شی و لست کال بلار کی تیری گی دا شعیب سر پا کور کی بوسی گی پا موسیٰ باندی چی خدیشو مہربانا دا شعیب سر ایجون شو پاسانا اتکال بمزدور غندی اسی گی پلسم کال بیزون پنم یادی گی دا شعیب علیہ السلام ناچی رخصت شی کوہی تور کی با عزاز نبوت شی کوہی تور ناچی رازی گور کسی تا نیخ پا نیغ دا فرعون مقابلی تا فریادی منظر صدا اللہ شان دے دا فرعون دا تباہی پورا امکان دے
د محل نه کیسه بیا شروع کوما په مزه مزه د خوند یې رسوما د محل پتلو راتلو کې اسانی وا او خور به هم ورتله د خدای مهربانی وا د فرعون د خزی ډیره تابیدار شوا ملکه هم اعتماد ته تیار شوا د فرعون خزه په داو پریشان چې ماشوم به ملاوي ملاوي وبېشانا خور برور ته په حسرت حسرت قتلو خو مجبور و په غېږ دا خستلو خور ورغله ملکه ای رضا کا کدای می سوک پکور کلی پیدا کا خور لاړه په دو دو تر خپل مورا خبروی به مور د خدای کارونه ګورا مور ته رستو خور مخ کی دا روانا په محل کې ور داخل شونا گهانا چې د مور او زوی په یو بل نظر پریوتو په ماشوم د مور د غیږی اثر پریوتو ور تر غاړه وته مور ته مورې جاړي او نظرانه ترېنه د اوښکو الله غواړي خور په خوارو خوارو سترګو ورته ګوري که درور مخ را څرګند کړي مور ته ګوري کله کله مور ته پټه اشاره کړي زاره مورې پوه شي درور مخ ور تخکارا کړی د محل نه کیسه بیا شروع کوما د فرعون په غر کې دوی ختمه وما د ماشوم په لیدو ډېره وشادانا الهي ور باندې کړلا مهربانا ځینې خزی جادوګر وی منظرا د سړو نه هم په عقل کې وی برا او خدای چې کله واده وکړي پوره کیږي او مور به زوی سره هم دلته کې اوسیږي او موسی پرېږده چې هم دلته به ځوانېږي فریادي منظر په مخ کې روانېږي مور به ډېره زر موسی سره واصل شي خوارای بای د خور معمهل شیا لند دا چې بس هم د غسل سلوا مور بتل رات ل خو پټ معموا دی محل تب موسی علی سلام سل کلی زرا ولم ور کلام مزل مخ کی فریادی وکړه مسنگا د دی وخه کس بندی او کلم سنگا یو سی او بل سلسله شروع کوما او هم د دی نبی قصه شروع کوما یو رشد محل نرا بهر شو موسی ګوری یو سړی په نظر شو چې د بل سره خبر په تکرار کړی موسی ورغه چې پوی پکلار کړی سوکی ورک سړی پری وتلو مل شو د قدرت کارونه ګور رنگی خړ شو هنګامه شو موسی ونیسی قاتل دې اوس به تختی لدی زایا دای حل دې موسی لري وطن هر نه روان دی جبرائیل ورته لار خای د خدای شان دی ابادی ترا نزدې شو زما رورا تلوسه می د کیسې تا مخ کې ګورا ګوري سچ دی دوه خويندې پریشانا د سارو سره ولاړ دی حیرانا موسی پوی شو چې ساروی وب کول دی
غټي غټي لکوه لری کول دی بے نمبر ای ساروی ور لسراب کړه دغه کار بلال چد ثواب کړه او مور او پلاترین تپوس کوي منظرا او نن خوډیر د وخت راغلی د زړه سرا فریادی منظر خدای زری احساس دے د موسی حساری دو کی د خدای راز دے موسی دل تلس کړي ز حساری گی د شعیب سره پکور کی بوسی گی دواړو خویندو ورته وی بابا جانا یو هلک الله په مونکړو مهربانا بے نمبر ایسار ویرا لو بکڑا کدے نویچ بمونگا وای سکڑا پلار اوی ور شیرائی ولی مالا زی گورم چی پس بشی خوشالا خوین دلال پا دو دو رسی دالی ور توائی بابا جان موی بلالی چی بابا تکل راغ مخا مخشو شعیب لاسی خکلوی دیر زیادی خوخشو او ورطا وائز یودا سی نو کر گورما او چیز پلار ورطا دزوی پا نظر گورما او پنی کہ کی با یوالور در کلم تالا او سروی رال ساروی با ات کالا او دا تو کالو نپس بت ازادی چیز ما سرائی خات کبل زی خادی پلسم کال دس خران نروان شو دا موسیٰ و فریادی میری کاروان شو کوہی تر دغرا پخوا کی تیری دلو تورش پیخ یخنی وار پی دلو او پاس پغر کی لمبا شانو لی دلا یا اور دا پار ارادہ اکڑا بدلا یا خپل تبر کی نولو پا دا خیال چی ورزم اور برا اڑم فی الحال چی موسیٰ کل دیون تا قریب شزار حالی بل شو عجیبا غند غریب شو چی دیونی تا نزدی کل موسیٰ شو یو آواز ورطا پا غوگو دا مولا شو او ورطا وائز دی ربی موسیٰ گورا او دا ہمسا پز مکواش و بیا گورا غرز دا چی دا فرعون جا دو گرانا بلو رسول را جمع پیلانا دا فرعون مقابلی ترا روان دے موجز بغر تخای دا خود شان دے کمو یاد شی پا دربار کی اسی دلو بی نامی او پا ما شم بیادی دلو فریادی منظر دا غما شم دے شاید مور ول موسیٰ خود نم دے دے ہمسان اجدہ جوڑ شورو را موسیٰ رست شو دا ویری ور تا گورا او موسیٰ درمی معجزہ کلا روانی گا او دا فرعون دربار تزام حساری گا دا آدم نتر شعیب علیہ السلام دا ہمسایا و توفا و دا انعام دا ہمسا بحق لدا سی روایت دے دا عظمت و محبت یو امانت دے جادو گرو رسی ازغلی او رازغلی موسیٰ خان دی ورت گوری غلی غلی او چی نمبر شو دا موسیٰ علیہ السلام او خلق طول پتا وجودی خاص او عام موسیٰ لڑکڑا ہمسایا و اجدہا شوا پا
په دربار کې یاره ترخه او غوغا شوا مصنوعی ماران ټول د حل کثیر کړو جادوګر نه هر یو هنر هیر کړو چې موسی ته د شعیب نه عنایت شوا معجزه شوه د رحمت او برکت شوه جادوګر پس د پریوت منظره د غصې نه فرعون تورات او شبره یو طرف ته د موسی لخکر تیار دی بل طرف ته د فرعون پروت پنګار دی فریادی منظره اوس بس چل کیږي دو طرف ته خلق جنگ ته تیاریږي بے دربار خلق ټول مسلمانان شو د موسی علی السلام سره روان شو حکم او شو د خاون پروردگار موسی سن پوری وزا پتلوار دا همسا بدر لسین کی لار درکڑی در سر بخپل ملگری زڑا ورکڑی چی فرعون پرو دنیل دا کزی دوشی دا دریا بای سبب دا غر کی دوشی غرز دا چی موسیٰ پوری و تیارانو رو دنیل دا لار ورکڑی سامعانو او د موسی ملګری ټولې تماشا کړی او د فرعون د ډوبېدلو نندار کړی او یو ناڅاپه فرعون چغه کړه حیران شو چې ورمنسته شو فرعون سین را روان شو یو ناڅاپه فرعون چغه کړه حیران شو چې ورمنسته شو فرعون سین را روان شو فریادی منظر د خدای شکر گزار یما په نسبت چې د خو خلقو قلم کار یما